بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق علوا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. محترمو لجماعت إشاعت التوحيد والسنة کے پی کے صوبے مرگرو زمنگا اجتماعات او زمنگا شوراگانے پاسن طریقہ باندی شروع دی او جاری دی. ہر سالور میاشت بعد زمنگا دا صوبے شورائی نن 22 جون باندی پدی شرنگل کے مقرر کھڑے وا او غوث کی دن کے دا روانہ دا. اللہ زمنگا دا جماعتی سرگرمائے او دا پروگرامونا ہمیشہ دا پارا آباد لری. تو دنیا کے اللہ رب العزت مختلف قسم مخلوق پیدا کرے پائے کہ یو دی انسانان. خدا انسان اللہ دو متضاد خویونو او دو متضاد عادتونو یو مجموعہ پیدا کرے دا. انسان کے خو خوی نومی انسان کے بد خوی نومی وکلا چا غبت خوی نہ پہ انسان باند غالب شی نو داغنہ حیوان جوڑ کی داغنہ شیطان جوڑ کی. او کلا چا خو خوی نہ پہ انسان باند غالب شی نو آغا دا ملائکو نا اموچد کی او ملائکو اتا سجدہ باندھے غور زئی. امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ پر تفسیر دا سورہ فرقان کے مجموع فتاوا کے دا انسان دا خوینا وعدتونا ذکر کری دی. ما چھے کمیاتو انو بدی کیوں ما اللہ دا انسان خو خوینا او دا انسان بد خوینا ذکر کئی. یو دا انسان خوی دے ان الانسان خلق علوا انسان تڑیا پیدا شوئے دے. بیا دے انسان خوی دا دے شکلت باندے تکلیف راشی نو دے فریاد کئی دے چغے اباسی او شکل خیر ور تورسی اللہ والا مال ور کی نو بیا غمنی کئی او غدا اللہ پا دین بادے نہ لگئی. دا خو خوینا پا انسان کے زیادی کی گی ترقی کئی انسان بے مخی زی خدا آنا چھلے دا خو خلق و سرم اور گرتیا کئی دا غی پیروکاری دا غی تابداری یا غی سرائی نو دے ترقی کئی دست رضا. دا بس خوینا پا انسان کے زیادی کی گی کلا چه ده ده ناکار خلق و سر مرگرتیا کئی ده غی سرکینی پاسی سگا قرآن وی ولا ترکنو الالذین ظلمو فتمسکم النار. ظالمانو تا میلان مکوی مسکر موائی نخلو و نترو کمی افجرک و باسو ده خل مجلس تا سوچستا خلاف کئی کو اسا نرسی نو پریدو آغا سوک چی اغاستا خلاف کئی او دا سا دیر آیاتو نا پا دے باندے دلالت کئی چو خو خلقو مرگرتیا دا غی اللہ ترغیب ور گئی او دناکار خلقو دا مرگرتیا نا اللہ انسان بچ گئی او انسان ساتی. دا خو خلقو مرگرتیا دا دی بیا مختلف طریقی کلبت ور څخه ځي کلبت څخه راځي کلبت باندې ګوري داغه خواته او کلب هغه باندې ګوري ستا خواته نو ته ور سره یو ځای کیږي. زمونږه مشران اور شیخ القرآن نور الله مرقده هاي موږ ته یو ډیره بهترینه او ښه طریقه خولې دا هغه دا چې زمونږه شوراګانی د کلی شورای د تحصیل شورای د ضلعي شورای
د صبح شورای نو په دې کې موږ د خپل مارګرو سره یو ځای کیږو او دا زمونږ د ترغیب او د ترقای سبب ګرځي. نن تاسو وګورئ دا علماء کرام تاسو شمیرئ او بیا حساب وکړئ چې دوی ملاقات له تاسو ځای نو کم سے کم چې 2,00,000 روپۍ لګوي نو د دې ټولو ملاقات نشي کولای. کم کم څنګه به ځای او چې دی یو سورا لراشي نو د ټولو علماء سره د باجو دی ونی وی ته ډیر اسماعیل خان پورې د تور غر نه ونی وی تر باڑی او تر افغانستان تر پولی پورې تر ممندو او تر باجوړه پورې دا ټول علماء راغلي دي او دا غي سره ملاقات کیږي دا غي سره ناشو دا غي سره یو ځای کیږو دا د استقامت سبب ګرځي. فاستقم کما امرتا الله پیغمبر ته ته کلا کو دیګا لکه چې تا ته حکم شوه و من تاب ماک څوک چې تا سره مرګري دي ستا تابې دي نو غي دې کلا کو دیګي. نو زمونگ را شورا یو فائدہ خدایی چه بدی که خو خلق و سرکینو خو خلق و سر ملاقاتو شی خو خلق و سر مرگرتیاو شی نو دا زمونگ دا استقامت زمونگ دا ترکائی زمونگ دا عظمت او زمونگ دا اوچتوالی سبب گرزی دا غلط و خلق و دا مرگرتیانا دا بچاو سبب گرزی او الله دې دا تر مرګ پورې زموږ نصیب کړي. دویم دا چې په دې شورا کې مونږه یو بل رائے ورکو مشورې ورکو کله کله زه په غلطه یو مرګره ما ته وایي زه سوچو کوم چې رښتیا زما کار خو صحیح نه وي نو زه راو ګرځم بل مرګري ته ویل شي نو هغه پوه شي زما کار صحیح نه دی هغه راوګرځي. نو یو بل د هغه غلطو کارونه د غلطو خیالاتو نه د هغې نو محفوظ کوو او بچ کوو. مونږ چې کوم ملک کې اوسېږو دا ملک پاکستان دی او دا د مسلمانانو ملک دی او دا د مسلمانانو پناهګاه ده. همیشه لپاره باطل پرست دا کوشش کئی چای دا مسلمانانو پناہگاہ روان کی دا مسلمانانو پناہگاہ تبا کی مدینہ منورا چکل دا مسلمانانو پناہگاہ اگرزی دا یہود اخفل کار کو نصارا اخفل کو مشرکین اخفل کو منافقین اخفل کو او کوشش داو چی دا مسلمانانو دا مرکز ختم کی او تبا کی دا آغی دا پراغی بیا مختلف حربی استعمالی لوی حربا دا آغی دا ملد دا تباکول دا پارا دا مسلمان دا پناگا دا ختمول دا پارا اگر دا آئی چی پر مسلمانانو کے دن نخلق پیدا کی آغی دا مسلمانانو خلاف کی زمان پا دے ملد کے کتاسو گو رئی نسو مشران دی یو طرف تا دا ملک صدری نو اغا مشر دے بل طرف تا دا ملک وزیر اعظمی نو اغا مشر دے بل طرف تا چیف جسٹسی نو اغا مشر دے او بل طرف تا آرمی چیفی نو اغا مشر دے. نو سالور مشران زمان با ملک کی دی کلچ بیرونی قوتو نا دا غواری شدا ملک تبا کی نو دا هر یو سره جدا جدا ملاقاتونه شروع کی یو بل ته علم سه یو په یو بل ورواچي او زمنګ دا عمل د تبای طرف ته روان شي. هغه د ایوب خان د دور نه چروالی بلیا کزلی خان د دور نه راوالی تر دې نه او تر دې وخته پورې او زمنګ په ملک داسې څوک نشته چې سره هغه ته وایي یا دا هغه نه تاسو کی چه دا ملک با سمیگی نو سن بیسانه هر سره پا خپل غم کی اخته ده آرمی چیف سره دا آرمی غم ده چه دا آغی بی عزتی شده ده و دا آغی انتقام اغسطل دی وزیر اعظم سره دا آغی ده عهده غم ده
چه زو وزیر اعظم و موزمان بزور واقسته شو زو یسته شم زو سکوما صدر سر اخبل غم ده او چیف جسس اغا فیصلی کهی اغا سکمانی ده اغا سر اخبل غم ده ایچ چا تا پتا نیشه زو سکو دینی جماعتونا ای غنوم ده دین علی او کهی پی سیاست ای باغی باندی علم دی او شروع دی یو رضی او زنانا بیرونی قوتونو تاواله کی او بلا رضی وی منگ اخلاس او او دا آغی دا پارا علی زلی دی او مندی دی چه اوالا شروع انوم دا دای حکومت و چراولی هم دا دای حکومت دی و سره غگ نشی کوله دی حالاتو که چه دا طول و جماعتونو نا دا خلق اولا تنگ شده دی خلق پریشان دی چار چاپیره گوری چه سوک بایداسی چه منگ اغیطا نزدی شو او منگ از سکون او دا آرام جون تیر کو او منگ از سکون ساوالو که نظر دا خلقو ده دیو جماعت پا ده چه آغینو ده جماعت اشاد توحید و سننا چه اداسی جماعت ده چه دا خلقو لسکون ورگی خلقو لآرام ورگی خلقو لفشالی ورگی اوغا صحیح لار ور تخی پدی که ڈالا بازی نکی چه منگ ده وزیر اعظم پرو کو یا منگ ده آرمیچی پرو کو یا منگ ده صدر پرو کو یا منگ ده چیف جسس پرو کو ده مسالحات حق ادا کئی چه واسی ورسی او چه ده مسالحات لار ور تپی خودشی ده مسالحات تظم تیارم مولا عبدالجبارم تیار ده خطیب صاحبم تیار دے شیخ عبدالشکور صاحبم تیار دے بلوم تیار دے بلوم تیار دے خود جنگ تا ڈالا بازائی تا فرقواریت تا دی تمنگا نیو تیار نمو پا جماعتی حیثیت دا غارو چھ دے ملک دے امنی دے ملک دے خوشحالی او دے ملک دے سکونی او کا زمن سے کرداری نمنگا ہی تا تیاریو چھ منگ پل کردار ادا کو او منگ ده انصاف او ده عدل خبره کو ده خلق و نظرم دی جماعت تا دنن بار تاسو نوی نی زهو دیر گرزم کلا عوام سر ناسم کلا بلیان سر زه جی سور آورم ده طول خلق و نظر پا دی جماعت باندی ده نمنگ لهم پکار دی چه منگ خروی او کو منگ تا لار کولاو ده مخفل کارو کو منگ تا مخ آزاد ده باطل پرس پیران ختم شو ناکار مولیان ختم شو او اغا باطل پرس لیڈران اغا هم سر میں بل را پریوتل منگ تا مخا کولاو دا کنن منگ کارو نگو نصبا و قیامت کی منگ اللہ لجواب ورکو زمان نبا تبوس کی چه مخا آزادا و تاسو کارو لینو کرے رازی چیو بلخی مشوری ورکو دا غلط خوین و نظام ساتو صحیح عادتونه خوینه پزان کراولو او دا جماعت نور بمخی باندې بوزو الله دې ما او تاسو له عمل کولو توفیق راکړي.